اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو قدرمنو کتونکو السلام علیکم. زه هم سمی خان. قدرمنو کتونکو یو ځل بیا زه د یمن کونسل ملک آباد راخته ما په کوم ځای کې چې ټینکی جوړیږي د راجا آباد د زمرد دکان محمد ګل شهید دا غلطی چې کوم ټینکی و هغه لیک و اوس بل جوړیږي. دنه مخکې مونږ یو ویډیو تیار کړل و چې په دې باندې کار بند و. د هغې نه پس بیا ایاس خان چې کوم ځای په هغې باندې کار کویک ډېر ضرب سټارټ کړو. قدرمنو کتونکو اوس زه په هغه سپاټ کې موجود یم چې دا ټینکی په څومره وخت کې تیر شي. دلته کې زما سره د ټیکهدار صاحب اهم شخصیت دلګي موجود دي. دلګي نگرانی کوي. درته وایي چې دا ټینکی ولې دونه لیټ شو. هغه یا سیمو چې دا مونږ غټو هغه لګ ډیټیل ته وایي دا په څونه ټینکی تیار شو. دا خو چې مخکې 50,000 ګرام نه اوس 75,000 ګرام شو. دې کاغذي کاروي به کیندې شپږ ورځې کوم شو او ان شاء الله چې په میاشت کې دنده دنده به دا تیارې. میاشت کې دنده دنده ان شاء الله په میاشت کې دنده دنده به دا د الله نه امید کوم چې دا به تیارې. او کار مټیریل او کار څنګه دا خو جی ډېر زبردست کار دی. یو مټیریل خو ایک نمبر استعمالی کرش او شګه سیخ وغیرہ بالکل ټیک ټاک استعمالی بالکل قدر مند کتون کو واقعی زرا لم دل کی مٹیریل هم ډیر خپل استعمال ل دو چې کوم کپی دا زیټ کی بی زیټ کی بی زیټ کی بی د دو په منګور خار کې کوم دی سو ټانکی س تیاری دي س تیاری شي وی سو باندې کار روان دي. خصوصي شکر مونږه د کو د وزیر اعلی محمود خان سره کوم سابق وزیر اعلی محمود خان هغه د منګور خار د پاج کوم دی خصوصي پن ور کړی په دې کې چې څومره ټانکی دي زړې او بورانی او دا ټانکی چې کوم دی وس غټي جوړي د کچ دا وس دل کې 50 او دا وس 75 جوړي. مونږ خصوصي شکریا د کو د محمود خان هغه چې کوم د ان نه مطلب چې الیکشن به هم کوي نو د سوات خلکو ته هم دا پیغام دی چې په منګور کې څومره ټینکی جوړیږي. دا د وزیر اعلی صاحب په پنډ کې کار روان دی او زیټ کې بي کوم د دې ایاز خان مشر دی نو هغوی په ډېر خطر باندې کار روان دی او په ډېر تیزۍ سره کار روان دی. ان شاء الله د راجا آباد محمد ګل شهید د زمرد دکان مالی خلکو ته چې کوم دی دا خصوصي ویډیو زه د هغوی لپاره تیاروم چې هغوی د خپل ټینکی چې کوم دی هغه نوې فوټیج هم ویني چې څومره کار روان دی په څومره ټینکی تیار شي. ان شاء الله دوی میاشت یا یو نیمه میاشت ان شاء الله داسې به تیار شي. روجې روجې نه مخکې به دا ټینکی د دې نه خلکو ته سپلای کی دې چې د ټیکټ ان شاء الله د روجینه مخکې به دا ټینکی چې کوم دی کمپلیټ کیږي. موږ د ایاس خان ډیر شکریا ده چې په دې ټینکی باندې هغه په ډیر په خطر کې باندې کار روان دي او په ډیر کویک کار پی روان دي. د ایاس خان ډیر شکریا او ډیر زیاته.